نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبت يدا أبي لهب وتب صدق الله العظيم سورة اللهب يجتمع پارا سورة اللهب زکات پدی سورت کې د ابو لهب د هلاکت او د بددعا ذکر دا سورت مکی سورت کې د هجرت نه وړاندې نازل اعتبار د ترتیب قرآنی سره دا سورت یو لسم دی د نازلېدو په لحاظ سره سور لسم دی پدی سورت کې یو رکوع 15 آیتونه دي دی سورت نا پمخ کی سورت دی اسلام دا دشمنانو پا اسلام کی دا داخل دو ذکر او پا دی سورت کی دا اسلام دا دشمن دا نبی علیہ السلام دا دشمن ذکر شان نزول دا دی سورت داسل کلچ نبی علیہ السلام تا اللہ پاک آیت نازل کو وَأَنذِرْ عَشِيرَتَكَ الْأَقْرَبِينَ بلنزدے رشتہ دارات اللہ نہو یرو نبی علیہ السلام بل رشتہ دارات تڈوڑے اوپر ٹول راجم اپل بیدوی تب فرمائل فزد تاسو تقویم چه دا صفا غنڈینا پا آغی طرف سے خلق را روان دی او پا تاسو حملکی تاسو با امنی طولکوی چه بالکل منمنو ترشتنی یا نبی علیہ السلام دی تقو فرمائل دا تاسو تویم چه تاسو کلمہ اوائی دا یو اللہ دا وحدانیت عقیدہ اختیار کی دا تاسو با کامیاب چه او ما دا اللہ پاک نبی او رسول امن پدیجے کی ابو لہب پدی رشتہ دارانو کے ناستو چی دا نبی علیہ السلام ترو دا نبی علیہ السلام تا بددعا اکلا نعوذ باللہ دا سے ہوئی وی تبا لکا لہذا جماعتنا نعوذ باللہ تا دے خدے حلاکی تا مندیل را جمع کرو تو منتدہ خبرے کی اللہ رب العالمین دا نبی علیہ السلام دا تسلی دا پارا دا صورت نازل کو او دغی ابو لہب تپک اللہ پاک دا عذاب بددعا اکرچی اللہ دا تا حلق دا نبی علیہ السلام جواب اللہ پاک ورکو او پا قرآن کی ورکو چی تر قیامت پوری بخلق دغا دا ابو لہب دا حلاکت خبرہ ذکر کی دا بدر دا غزان ور وزبا فدی ابو لہب باندی اللہ یو دانا روخی جو آغا دانا ضروری ہو خلق دی دخبل دکور خلق دی جدا یوزے کی واچو اسندہ بیماری منتقلی سور وزبا دا ابو لہب دا آغا دانین مردار شو چی مردار شو درین وزی دا مردارے دون بادم پزے پروت سوکوالا نور کن بیچی کلب وی شورو مزدوران رو بستل چراشی دا شیبا اگرزو اغیو لکند اکڑا پلرگو باندی ٹیلک اکتے و اگرزو او دا پاسے پکانی و اگرزو اللہ پاک قدیر طریقے حلاک دادا نبی علیہ السلام بدترین دشمن طارق المحازمی روایت کی اغوئی وی نبی علیہ السلام بچی کلپ بازار کی اللہ دا وحدانیت دعوت چلو نو دا ابو لہب ور پس شاد روانو او دا پکانو باندی وشتو او خلقو تبیوی چی دی بیدی نشوی دی دا خبری ممنی دمرا بیویشتو چی دا نبی علیہ السلام وجود مبارک بزخمی شو بینی بتی روانشو دا نبی علیہ السلام بد دشمن ابو لہب لہب اسکروٹو تو دا دسکروٹو بلار دی دا رنگ نسورو دا دخبن نمو عبدالعزا لیکن دا سروالی دا وجد تبیلی شی ابو لہب
دا د نبی علیہ السلام کو دشمن الله پاک هلاک ددو خزوا جمیل نور اغیم د نبی علیہ السلام ډیر بد دشمن وا تر دې چې نبی علیہ السلام په کومه لار باندې روانو نو په هغه لار باندې بیا نبی علیہ السلام ته دې ازغي اچول چې نبی علیہ السلام په مبارک په هغه باندې زخمی شي او یا دې بچولی کول د نبی علیہ السلام خلاف په خلق را پارول الله جل شانه د دې هم په دعا ذکر کوي او په قیامت کې الله پاک دیتا مضبوطی رسید جہنم اچھے نو فرمائی بسم اللہ الرحمن الرحیم تبت حلاک دیشی یدا ابی لہب وارلا سند ابو لہب نو دیر کارون خلق پلاس کی ذکر لا سند ذکر وتبت دیر بخبلم حلاک شی ما اغنا عنہ مالو وما کسب دی ابو لہب بھی پیغمبر علیہ السلام یادو کچر دا قرآن دا خبر میں ٹک ہوئی نو باس ما دمرا مال جمع کردی چی باغی بانی جا دا جہنم نزان بچ کولی شو بسابا ورکما او دا جہنم نو بچ شو اللہ فرمائی آغازے کس مال پکاری گی نا ما اغنا عنہ مالو وما کسب پیدا ورنکا دتا ددمات او ندد کاروبار سیسلا نارن ذات لہب دیر زرد چه دے بداخل شاغ اور دا چاہ خاوند اچت لمبودی ومرہتو دا خزوم داخل شی حمالت الحطب چاہ اچت ان کی دا خشاکن یاد ازغوا پی جیدها حبل من مسد فغار داغی کبر سیوی من مسد مضبوطا تفسیر جلالین کی دا اس بنے رسل او مسد اگر رسید ہوئی چی دا کجورو دا دی پانو نخم مضبوط جوڑ شی یعنی پا قیامت کی با پا جہنم کی دا دی پا غاڑ کی رسیوی ذکر دی نبی علیہ السلام خلاف ازگیر اولل او پلا رکی بے خوراول و دا دین اسلام منگو تاسو تا و دا قربانور آگلے اللہ جل شانہ منگو تاسو تا سی مفت کے نصیب کردے قدر احترامی منگو تاسو باندی لازم اور ضروری دی و آخر دعوان الحمدللہ